زنګ د پاره د ټول نه غټه خوشاله چی کنه چې کله سوګ نه ملایويږي مونږ ډیر زیات تو کړو کله ملو شي کنه او د خپل کور ته تم روان کو پسونو پولیس کې اپریشن نه مونږ کړی دي پسونو ډیډ باډې مونږ راوچې ته کړی دي خو یقینو کې چې د ټول نه درناک واقع چې ناغا زمون د دې کلی د دې دریا سوات د وګو دا زه ریسک ادارې تم ډیر په فخر سره ګورم نور چې کوم خدمت والا ادارې دي او فلای تنظیمونه دي دا غو ټول زه ډیر قدر کوم ځکه چې زه په خبره دا خدمت کوم نه دي خدمت نه تیر نه تیر يم ما ته چوي چیر د بلال مور راغله چې کله وراله ما مور ته موقع نو غیر ډیر زیات جړه ده نو بس زه ولا خاله وراله ما مور به ما سره واده وکا چې تر دې وو خاله بنو ناراضه او زه در سره دا واده کوم چې مونږ بر دې وو راخوانه تر هغه پوري خپل کور ته نه درته پوري مونږ ته خپل بچي ستا هی گیلے نہیں در وڈ دارا توے دے نظام الدین دا زڑے چ دی دا دن وخی دے گرا کان دی یار جی دا خو بالکل لگا دا وخی دے لگا سنگ چ دا نور انسانانو دے پ خاز لی واڑ را وتیو چار من غزان چا پتا سی چا نغ دی روپے را خرلے دا نو چ یار بھائی دا خپل لے کے پردے رے دا مور پ عمر کی دا خور پ عمر کی راتلا ہر چا بخپل ول زمون رضاکار بہ خپل ولا تیو سانی زگی دلان شو کنا چمنگ گورنو دغه پر د مور پلار دغه خاندان چری د دې ټول په سترګو کې اوخ کې او ډېر ډېر زیات غنجم نو چې کله مونږ به شاته وګورو دې ته وګورو نو اکما ير تر هچې د کم د وګي کنه هغه دغه وخت کې لري شي البته کې صدا الله رضا شي دا تکلیف چری دا ډېر زور وري چې کله د انسان نه الله په تکلیف لري کې کنه د خپل بنده په ذریعہ باندې نو بیا دغه انسان ته روحاني خوشحالي ملایوي زه په خپل باندې چې کوم دې د ډېر غریبي کورنۍ سره تعلق ساتم او په موږ ډیره زیاته غریبی تیر شوی او د غریبۍ د ژوند نه بیا لګ را بار شوی. بسم الله الرحمن الرحیم. پودکاسټ وذ سجاد اپیسود 16. زما سره نن سټوډیو کې یو داس انسان یو داس شخصیت دعاګو انسان د غریبانو ملګری د خلکو ملګری د خلکو رور نظام الدین رور ډیره مننه درکړم. نظام الدین بھائی زما اولنې کوېسچن دا دی چې تاسو را سره ابتدایي ژوند چې دی هغه را سره شریک کړئ. ډېره مننه سجاد صاحب خوشاله او قدرمن شه. زمونږه چې کوم شروعات او زما د ژوند نو زه په خپل باندې چې کوم دی د ډېرې غریبي کورنۍ سره تعلق ساتم او په موږ باندې ډېره زیاته غریبي تیره شوې ده. د غریبۍ د ژوند نه بیا لږ را بار شوی یو مکینه کوم هنرمند وم او د هغه هنرمندۍ نه چې دی هغه زه کلي ته راغلم. په کلي کې د 2010 سیلاب راغلی و او قدرتي آفات ډېر زیات نقصانات کړي وو. د هغه نقصانات نه چې کوم دی لکه بیا مونږ دې کار خیر درته چې کوم دی یو خپل تر برابر کړل. ټیک تاره ته وایې چې د سنه متاثره شوي څه مجبوره کوي چې د ریسکی اپریشن تر ووتې د فیلډ تر ووتې. سجاد خان کله چې انسان په وجود روغ وي او طاقتور وي په دولت سره برابر وي نو دې په خپل ژوند کې مصروف وي. کله چې د الله طرفه نه سازمایشونه راشي نو هغه ازمایشونه صدا سی وي چې هغه بیا الله په خپل بنده خپل طرف ته متوجه کی. دغه قدرتي اپات نه پس زما د املا مسله را لاله بیا ما هغه تکلیف چې هغه په اپریشن بدل شو چې کله بیا ما اپریشن کو نو زه په پال پریش کی شوم نو دا پلربی مولای صاحب سره چې کوم دی بیا موږ درس تکې نه ستې دوه په جمعات کې بیا په کې دغه طالبیزیشن دا مسالې په کې ډیر زیات راغله نه دا غې نه پس چې دینه لکه بیا زا ولګې د ماما یو ورکوټ غون تکې کیر ډبا واغ چې ماتره وزن کار ډاکټر زیات نه راکوم. کیر ډبا زمارونو زماتره غانو مشاورت سره چې کوم دی بیا موږ دغه لار خو خکړه لاو دا غې نه بیا ما ایمبولین جوړ کو د برخیلی په هسپتال کې به دا ایمبولینس سرویس ما ورکو دی خپل علاقې. ٹھیک دی. اولنی سٹارټ تاسو د ایمبولینس نه دی ایمبولینس نه سٹارټ واغستو راغی وځ دا وچ لکه مته د وزن کار لکه جات نو نو مې چیرې زوب د عمر حکم چې صرف ځان برابر کم کنه سیټ شمع بیا به دا غیر په کم دی خپل کار ته جو زما تاسو بار ملکی وخت تیر کړی دی په بهر ور خینه دی تقریبا 13 سال ما په کراچۍ کې تیر کړی دی. ها کراچۍ التیم څه کوله التیم د خپل مکینیکل فیلډ او ورکشاپ نه ولته. ستاسو دا کار خو ډیر ګران کار دی ډیر مشکل کار دی دا راته وایي د حوصله نه صدر کوي. حوصله صرف دا را کوي چې کله انسان په خپل تکلیفات تیر شو ردی تکلیف د لار نه کوم دی هغه تیر نه تیر شنو بیا
دغه تیر ژوند مونږ را یادو نو بیا مونږ په دغه وخت کې کوم دې بل مدد کړو. دا هغه وجه دار چې لکه ته په خپل نه جوړېدل ته د بل جړا احساس نه درکې. احساس هر انسان ته ورکړ کېږي چې کله دې په خپل په جړا شي بیا د بل دا جړا چې دا دغه تکلیف ورکړو دې کوشش کوي چې را زره ته په دې جړا کې سنه سره یو کردار داسې ښه ادا کوم چې د دره اوښکې وچې شي. دغه زمونږ لپاره ډېره غټه او سلی چیره څوک په جړا وي په ویر کې په تکلیف کې او بیا دا هغه تکلیف ختم شنه دغه تک بیا موږ ډېر غره او سلام نه وشه دا تکلیف چې دا ډېر زوره وري او چې کله د انسان الله په تکلیف لري کې کنه د خپل بنده په ذریعہ باندې نو بیا دغه انسان ته روحاني خوشحالي ملایوي چې کله هغه ملو شنه بیا بستانه تکلیف ډېر هر صبر یې ډېر ډېر شه درنه بالکل بیا بیا دا نه چیرې زپدې کې دوه نو کړې دم زما دوه مالی جانې نقصان وکړه او چې کله هغه تکلیف تر سر شي تا ته په قدرتي اټومیټیکلی چې کوم دی د الله طرف نه چې کوم دی یو داسې خوشحالي میلو شي کنه روحاني خوشحالي چې کوم ستا په ټول وجود کې چې کوم دی یو انرژي پیدا شي. دا کار چې دی دا خو ډېر زیات خطرناک دی کته سین ته وردانګې څوک بچ کې نو بدی کې غتا سم ډوبې دی شي ستا ملګریم ډوبې دی شي ستا ټیم ډوبې دی شي نو دا وایي دا بالکل دا ډېر ریسکی کار دی ځکه چې یو تن ډوب شوی وي او تر هغه تلاش کې نو دا اوبره چا خاطر نه کوي دغه وخت کې تم ډوبېدی شي ستا د ټیم ورک مرګرم ډوبېدی شي خوږېدی شي خو کله چې مونږ داسې یو ثانیه زګې ته لاړ شو که نه نو چې مونږ وګورو نو د دغې پرد دا مور او پلار د دغه خاندان چې دی د دوی ټولو په سترګو کې اوښکې او ډېر ډېر زیات غنجم نو چې کله مونږ داسې شا ته وګورو دې ته وګورو نو اکمه یره تر هغه چې کوم د اوبوي که نه هغه دغه وخت کې لرې شي هلته پکې صدا الله رضا شي او سور کې کوم دیر دی غمزه پوری خاندان هغه تکلیف ته چې وګوري زکه چې هر سړی په ځان نه وری یاره مور په جړا دا پلار په جړا دی رو په جړا دی او ټول خلک د اوبو غاړه راغلي دي او په دې اوبو باندې هغه اس قسم چې کوم دی لکه زور ناراض او ټول می چې دی دا نظام ودن دی الله ته کاته دی نظام ودن بس لکه دا په دغه مخه چې کم زمونږ د ټیم ورک مرګ راغلي هم دغه ته کاته نو ټیک تل کا ډیر د خطرې کار دی ډیر زور ور کار دی ډیر تکلیف زده کار دی او صرف سا چې کله د یوې مور د یو پلار جړا ته وګورو که نه بیا مونږ ته دغلته کې هغه تکلیف زمونږ نه ایر شي الله یې رانه ایر کړي خو کله چې دا کړ ډوب شي نه میلاوي که نه نو دغه وخت ډېره تکلیف ډېر زیاته تکلیف وي او چې کله میلاو شي بس دغه زمونږ لپاره خوشحال دا راته وایي د نظام الدین دا زړه چې دی دا د غوښې دی ګره کاڼي دی یاره چې دا خو بالکل لکه د غوښې دی لکه څنګه چې د نورو انسانانو دی خو دا چې لکه ما خو داسې ته د وخت سره وایي چې لکه تکلیف دی که نه چې کله په یو انسان تیر شي نو خامخا د بل تکلیف ورته تکلیف ښکاري زمونږ زړونه چې دی دا د غوښې دی خو یقین وکړئ چې ډېر زیات چې کوم دی لکه بس دردېدلی شوي دي د دغې کوم بې وسو بې کسو د خویندو میندو را جړا نه ده د دې سره زمونږ دا زړونه داسې شوي دي که نه چې بالکل کاڼي شوي دي لکه بیا مونږ وایو چې یاره اوس هر طریقې وي چې په هر څنګه وي خو چې ردې مور کوي ردې بابا جان دا جڑا چې ا تکلیف بش تاسو کامیابی دی چې دا کم میلو شي په دا ټیم کې تاسو سره دی کی نو زنګ د پاره د ټول نه غټه خوشاله چی کنه چې کله سوب نه میلاویږي او موږ ډیر زیات ټکړې او کله میلو شي کنه او د خپل کور ته تم روان کو او دې بیا موږ خور ته اوس پاره سلې برابر شي کنه نو دغه وخت بس دغه زمونږه د دې مړي ورسره بیا په دوباره زمونږ میلاوي ته نه نه تب بیا نه موږ د کور ته ځو نه تب بیا موږ د دې خواله لاس نیول ځو نو ور دواله زو که چاته په بازار کې مخ لرم شنه مونږ ته وډړو مونږ یې سره ځاګه ته ورته را یاد نشي یار ولی زمون په کتلو باندې هغه د خپل بچی را مخ تکي نو مونږ نو ور زو یا تاسو یقینا چې لکه ډیر زیات ریسکیو اپریشنز کړی دي خلکوم چې دی ډوب شوی دی هغه بچ کړی دي یو دیسی مطلب ریسکیو اپریشن چې هغه لکه ډیر د زړه رل خپکړی یا دیسی یو کامیاب اپریشن شته دی سجاد خان په سونو ریسکی آپریشن نو موږ کړی دي په سونو ډېر واړې موږ راوچته کړی دي خو یقین وکړي چې ټول نه درناک واقع چې نه هغه زمونږ د دې کلی د دې دریا سوات د اوبو ده چې یو میلمه د مردان نه راغلی او بلال نوم یې هغه بلال د مردان نه راغلی او د مردان غله ډېر نه او په بډخیل کې دلته کې چې کوم دی لکه د دې قلنګۍ سره په یو اسکول کې پلستري کولې او مازیګارې ټیم و چې هغه لک دلته کې په دې جاپان پول سره ډوب شو دا هغه یو ورځ دوی مورځ په درې مورځ دا هغه مور رااله نو هغه مور چې ونه هغه غریبه مطلب په دې سیال کې وشي ډېر زیات یې وجړل او وی چې زما دا زوی له موږ له غریبۍ نه راووتو
او مون له ډیره ترې هغټلې دا او الله پاک مال خپل بچی راکی او سره یو ورکوډه غوند خور هغه راغلی و رورې و سره مر راغلی و ما ته چوي چیر د بلال مور راغلی چې کله وراله ما مور ته موقع نو هغه ډیر زیات جړه دا نو بس زه ولا خاله وراله ما مور به ما سره واده وکا چې تر دې وو خاله بنو ناراضه او زه در سره دا واده کوم چې مونږ بر دې وو راخوانه تر هغه پورې خپل کور ته نش درته پورې مونږ ته خپل بچي ستا هی ګل نه در وړ سجاد بھائی آغا پلسم ورس دا بازو کو مقام میلاو شو او آغا شخص پاستر پرو تو او یقینو کہ چی زمو سر دمرا وسائلم نو اکویپمنٹ نو زمو سر دمرا چی دے مونگ دا جتا مونہ سنگ رو چتا ہو 30-35 پوٹ لاند جکم دے مونگ دے رو چتا کل چی مونگ آغا کری تا ویڑو نو نر پا خاضر لی وارا را ہوتی ہو چا را من غزان چا پتا سے چا نغد رو پیرا خرا لے دا نو چی را بھائی دا خپل لے کے پردے رے دا مور پا عمر کی دا خور پا عمر کی راتلا ہر چا بخپل ہو دا مونگ رضاکار بخپل ہو دا ٹول سخت تکلیف والا جو کم ڈیڈ باڈیز کم غمو نو دا ردے مردان ردے بلال دا مور رکھے ہو او چی کم وادم ہو سرکلو پا آغا وادے کہ اللہ پاک مون کامیاب کرلو پہلا سم ہو رضا ہوں امون اللہ پاک بلال راکو چار سدے پا مقام آنے امون خپل کور تغیرو دارتو ہے اس دی تا خودر زیاد ضرورت دیتا اس تا جی. نو دا عوام تا سوائے حکومت تا سوائے حکومت تم وائیو او دی خپل رونو بیگانو تم وائیو چی کم مطلب دا وس خواندان دی تا سمون گو رہے وی نہیں دا دیرو مدونا دا دی لگیو پا سونو خلق مونگ رو چت کرلا دسی خلق مونگ رو چت کرلی چی شکر الحمدللہ جمدیم رو چت کرلی خب آگا وقت کی نک کیمروی نسوک موبیل تا جوڑی خب بس دا مخامخ دلی دو خبر بھی او خی اللہ پاک رحم کی بس لاس پلا سے رو چت کرا سیٹ ٹائپ نزا ټول خپل ورونو بیگان ته هم چې کتا سو زمون د خدمت زمون د ټیم مرګور د خدمت پورې وی نه نو کتا سو زمون سره په دغه مت کې لکا تاسو مدد وکې ان شاء الله زین چې زمون د خدمت په یو خطر پلاټ شي تاسو سامدن د دې نشتا یا تاسو د ټیم ستنخاره دې نشتا د دینه خلک ما هو تاسو ته په شروعات کې چې زما خپل ایمبولینس سرویس ته زې ایمبولینس سرویس کوم زله کو د نور کارون نه لکه مطلب اوخته یما زنه شم کولې نور کارونه زکه چې بای دل تک سو ډوب شي نو یو ور دور درو په هپسې ګرځي بیا چې کله هغه پیدا شي بیا بستړې بیا بزان خپل وجود لټکور نه ورکه زکه دې کې کو ډیر تکلیفات راځي کنه بعد دا غیر چې کوم دې لکه بس دغه پکې یو امدن چې الله رضا ملاويږي او زما خپل ایمبولین سرویس ته دا غینه زما انکم دی خپل بچو په حلال روزي کټم نه زما تنخواش تلې نه زما ټیم د مرګور تنخواش تلې او نه مونږ داسې په چیریټي باندې کوم دې کار کو مونږ د الله د رضا خدمت کو کچر ته کې تلی یو د چام سوکرو جت کړی دي نو مونږ د ډیډ باډیز والو چې کوم دې سپې سو ډیمانډ نه کړی دي او نو مونږ ته اغست دي او دغه وخت د سجاد به استاسو په شکل کې د بل په شکل کې او کسرا شي هیرو نظام الدین به مونږ د ډیر وخت نه اینو ګورو اینو راځي زمونږ سر وروټه وکړي چکل هغه مونږ روټه لګو دي بیا یو بل مرګر را شوی دون لیر د زیرا غلی دي یار پیل ورته ور پټرول او توا چې په ګاډي کې چیر دي سبا د پاره بل سبا د پاره د بل غمز په خاندان سره کوم دی لکه په خدمت کې هغه ته بلک جواب نه او نور داسې لکه سدس نشته تنه خام نشته نه د حکومت ته طرف شته نه د ورس ته طرف شته دا راته وې ریسکی اپریشنز د پاره سرکاري ادارې مشته پرایویټ ادارې مشته هغه ته بس نظر ګورئ بالکل سجاد بھائی استاسو خبر درست دا پاکستان زمونږ استاسو کور دے اور دے کور خدمت زمونږ استاسو باندې خپل اوس مطابق پرز دے پدے ملک ادارے مشتا غو خپل کردار ادا کوي اور دے ملک اولس چکم دے غو خپل کردار ادا کوي کله چی ریاست او اولس د یو بر سر چکم دے په مل جل کی دے ملک خدمت کوي نو دا ملک ان شاء الله مخ په ترقه طرفه ځي دلته کې ریسکیو ادارم شته دے دا د غرول دے او هغه ادا کوي کله چې هغه په دې علاقه نه ونو دارول ما دا کو زمون ټیم ورک پر ګربا دا کو او الحمدلله په دې خپل کریم دومره خدمات کړی دي چې هغه چا نه پټ پنا نه دي او دغه خدمات په بنیاد سره دا نن تاسو موږ په دې خپل منمان خانه کې کوم دی د خدمت د ویلو مقرره کړل نو زه ریسک ادارې ته ډیر په فخر سره ګورم نور چې کوم خدمت والا ادارې دي او فلای تنظیمونه دي دا یو ټول ز ډیر قدر کوم ځکه چې په خبره دا خدمت کوم نه دي خدمت نه تیر نه تیر يم دی ریسکی او در سرچ اپریشن نه علاوه تاسو د غریبانو مدد کوي بالکل جی نظام الدین د نظام الدین مرګر چې کوم دي د بیوسه بے کسو خويندو مين درونو بیگانو आवाज دي
او دا اوا شری دا په قدرتیا پات نواخلا او تر دې حد پورې کوم دې خپل کردار ادا کوي د خپل ملک ته خوري د پاره په خوره باندې کوم ساغ استون کی دا غي د پاره او بیا خصوصا چې کله داسې څوک مول راشي او هغه زمون سره خپل به وسی شریک کی نو بیا موږ هغه به وسی را واخلو په خپل پیج باندې دغه مخیه ازرس سره کوم دې شریک نظام الدین او داغه د ملګرو چې کم دا کار دی ردی په مستقبل سي د دې په مستقبل دای چې ان شاء الله دا برنګ راوړي اوس ایدی بابا وګوره نشته دی کنه نشته یو سیستم روان روان صحیح ده کنه جی بالکل هغه کریډیټ هغه ته نمبر راپس ملایوي سمر چې په دغه لار باندې کار خیر کیږي جزا هغه ته ملایوي بالکل د سره دی نو زمام د خپل خوښته زمام ټیم د مرګرو چې موږ د خپل خدمت لږ کم دی یو نوم ورو یا د فاونډیشن په شکل کې یا د ویلفیر په شکل کې موږ غواړو چې نظام الدین او د نظام الدین را ټیم دا आवाज دا چې د دنیا غوټ غوټ ته ورسی او نن زما سره مطلب یو ایمبولینس ته دوه ایمبولینس ته زه غواړم چې د ایمبولینس ډیر شي چې دا په سواد کې دا په پیښور کې دا د پاکستان په غوټ غوټ کې کوم دی نظام الدین ویلفیر یا فاونډیشن په نوم باندې کوم دی لکه دا ډیر شي خو لکه دا یوازې په معنی کې سجاد خان زه ته یوازې ما کمزورتیا لرو او الله به وکړي انشاءالله دا واز بل ډیر هدا پورې زیو دا په قدرتیا پات تیم خدمت پېښ کړي او غیر قدرتیا پات کوم چې انشاءالله نظام الدین بھائی زو تاسو یو جهان مننه ډیر مننه او ډیر زیات چې تاسو مال د خپل قیمتي ټایم را کو دلته ما درانه سجاد بھائی تاسو موږ رونه او کلم تاسو مطلب موږ ته بلاوه کوي انشاءالله موږ برازو تاسو زموږ رونه زموږ استادو په دې کله کې بچپن تیر شوی دی موږ یو بل سپټ پنا نه یو لری نه ډیر نږدې یو اوس هم سر بیا ته تاسو ماشاءالله د انسان نیت کوم مطلب خدمت ته هم صحیح تو غرا ټینګ کړی دی چې دې ماشاءالله دا سجاد بھائی چینل دی چې څومره زموږ کتون کې رونه بھائی ګان دی نو دا مطلب تاسو رضان سر جګم دی هم پالو کې د نور مرګرو سره هم کوم دی او ته مو خبر کړي تاسو دا چینل چې دی دا بالا مخوڑان دی بوزی را خیر سرا انشاءاللہ تاسو په زمونږ د دی علاقې आवाज جوړه گی انشاءاللہ ز بیا یو ځل بیا د نظام الدین بھائی ډیر شکریا د کومه امید دی چې دا خبري واسطه خوښ شوی انشاءاللہ د بل پودکاسټ لپاره اجازه ترا کوي د الله په امان